د مشورتي جرګي او د پخلاینې شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله وایي دا مشورتي جرګه ښه فرصت دی څو افغانان سره راټول سي او د خپل هیواد برخلیک وټاکي. ښاغلی عبدالله هیله من دی چې د دې مشورتي جرګې پریکړه به سولې ته لاره واره کړي. د دې جرګې په پرانیست غونډه کې پخوانی جهادي قومندان عبدالرب رسول سیاف ولسمشر محمد اشرف غنی ته په خطاب کې وویل هڅه دې وکړي چې په دې هیواد کې ورور وژنه او د وینو سیلابونه دې ودروي. ښاغلی سیاف د جرګې له ګډونوالو نه غوښتنه وکړه چې داسې مشورې دې ورکړي څو سولې ته لاره واره کړي او خنډونه ورنه لرې کړي. د لوی مشورتي جرګې ګډونوال اوس دلته په 150 کمیټو ویشل سوي څو د سولې په تړاو مشورې ورکړي او د 400 طالب بندیانو برخلیک وټاکي. د دغه جرګې د جوړېدو کمیسون مشر معصوم ستانکزی وایي چې د 400 طالب بندیانو برخلیک ټاکل همدغو خلکو پورې اړه لري، ځکه چې دوی په وینا ولسمشر یې د خلاصون واک نه لري. ښاغلی ستانکزی وایي د بندیانو د برخلیک ټاکو تر څنګ دغه کسان چې دې جرګې ته راغلي دي د سولې په وړاندې د شته خنډونو د لرې کېدو په تړاو هم خپلې سلا مشورې به حکومت ته ورکړي. افغان حکومت یو ځل بیا پر طالبانو غږ کړی چې د خلکو خبرو ته غوږ ونیسي او ورته درناوی ولري، خو تر دې وړاندې طالبانو د لوی مشورتي جرګې د جوړېدو په غبرګون کې ویلي وو چې دا جرګه قانوني حیثیت نه لري او د افغانستان د ټولو خلکو استازیتوب نشي کولی. شازیه حیا، بی بی سی، کابل.